په چار صدا اوت مانزو کې د ظلم یو ډیره غټه واقعیا وشوله. دا کومه جنې چې تاسو تخکاری دا کومه ناوي دا قتل کړې شو او د دې چرینو و بچیان تن هم پاتې شو او خاون رو لګیدو او خپل خزه قتل کړه. د دې مور د خلی وینا ده دا غي مور هغه ویډیو کلیپ بم تاسو ته پلی کوم. زمون په خیبر پښتونخوا کې د ظلمونو یو نه ختمیدونکې سلسله را روانه ده. خو راځي د دغه مور دغه خبرې په خپل اورو نو ټول حقیقت به تاسو ته معلوم شي چې آیا دغه ناوي د دوو بچو دغه مور چې دی نو دا ولي قتل کیږي. مرازه دغه ویډیو پلی کو بیا نو ډیټیل تاسو سره شریکوم. د دې د سرګند شوا چې زما دی خاون دا خبره کړه چې زما لور څنګه ځان پخپل باندې وشته هغه له خوده چمه چې چل نور دی چې هغه سرته لاندې واړی نو څنګه به تمان چرخلی او دا بزن اولی چې زما خاون دا आवाज وکړه چې دا زما مجرم دی او دا زما قاتل دی دا اونې سي نو بس د زما نخ پیس پکې کړي ما لور بزن لبانې گاډی ته شو ما سره پردو خلکو اچولې دا په عین موقته پیار د پای ارس د ځان تلارې ګذرې صفا کړې وی جی چې زه خبرې دم زه خو خزه ذاتم ما ته دا پته نه و چې زما لور د پسه باندې دغه کړې ده ما خو لیدلې نه و د لس پنځه لس منټه زه اخوا کمره کې اشاره کړو ما چې زه را بار شم ما دې ته ما تاسو خپل خور مور لری نو چې زه د لراله ما د ته په واټونو باندې زدن نه کېدم جی چې زه په واټونو باندې کېدن نه کېدم چې دا زه مردخانی ته ورم دا په یوازې سر پرته و دې سره دونه کمبل سره درد دې سره نو دا د عزت نه دوه بچی دی یو د دریو کال ده بل د دریو میاشتو ده د د خزه چې وا دا نه و پیلا دا چې و دوله زما د لور د دغه نه مخ کې دا رسخت کړه د مور کړه د دې د هغه خزه بل لور دا غي د مور په قربانه وشوه یک شو دا غي نه باوجود چې درا وسته د دینه مخ کې مور او پلار مال رال کال مخ کې خبره ده کوم دا ګلاب شاه او دا اختر مال په غرمه کې رال دوی زمانه دا تاسو کو وستا زوم چې دی هغه خزه راولي وستا څنګه خو خدام ما زما مو دی ته زبتانه تاسو کوم چې د نن په د زما په لور باندې په غورټه په باندې راوستا نو د نن ما ته ویلو کنه دې سر به ما څخه خپل واده پوره کړم دې به ما ته ویلو چې آو تاسو لور په نه خبرو کې ده چې زه بیا دوی کړه لاړم چې دا ما دنه دا ته پوسو کوم مې مو د سر ته خپل واده یاد دي ګلاب شاه ته خپل واده یاد دي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. پښتنو رونو ابراهيم جان یم. کم ویډیو چې تاسو ما پلی کړه په 400 اوت مانزو کې کم ظلم واقعات شي وو په دې کې داسې دا جی چې نن سبا په کورونو کې معمولی معمولی وړې وړې کسی چې وي نو د هغې نه خبر چې دی نو ډس ته روزي. دغه مور هغه خبرې هم تاسو واورېدې د دغه کم ملک چې دی چې دا کم خپله خزل قتل کړه او هغه د دوو بچو مور هم ده نو دا ویل کېږي دغه مور وینا ده چې د دې لک مخکې یوه ښځه وه هغه د کور ته ولېږل د هغې د پاسه بیا چې دی نو مطلب دله مونږ دغه جینې ورکړه دا د واده کړه له کور ته خود دا ویل چې زه دا کوم خپل خزه مې ده ډومبۍ دا به زه بالکل کور ته نه راولم بس دا ما پرې خودله دا غي به وجود بیا نه فوی گم چې د دې په کور کې دا سه مسله راغله چې دې رو لګیدو او دا خپل خزه قتل کړه. بیا د غمور وینا دا چې د الزام دا ولګولو چې دا کومه ناوي چې دا کومه جینې دا تاسو ته په تصویر کې ښکاری نو وې دې هلک دا الزام ولګول چې دې په خپل ځان اوښتو په خپل ځان قتل کو. خو بیا چې پکې کله گرفتاری وشوه او پوسټ مارټم رپورټ هر څه نفاغي کې بیا دغه مور دغه وینا تاسو واورېده چې هغه سویلې دي چې لکان کله گرفتار شو بیا پکې باقاعده د مور چې دنو دغه کسانو نمونه هم اخلي کم کسانو چې په دې کې مطلب دغه جینۍ چې قتل کړي د خاون نو هغه کې دغه نمونه هم دی واغشتل. مین خبر تاسو ته بدا کوم چې په خپل کورونو کې دا وړې وړې مسلې چې وي نو دا د ډز په یو ډز باندې دا محل کوي بلکې ګوره ډیر زیات احتیاط کوي ډیر زیات سوچ کوي. الله دې نه کې دا اوس ګوره دا یو جینې دا قتل چې نو دا ټول خاندان دې سره چره ناغل وړیا کوړیا شي د دې یو جینې دا قتل د وجنه ګوره د دې مور پلار رونه اغي په یو ازمیخ په یو امتحان کې واچول شو بل دا یو غټه دشمنی دي ته په غاړه شو دا معمولی خبرې نه دي دا ډیره غټه خبرې دي جی او ویل کېږي چې دشمنی ډیره بده بلا ده. الله دې د دشمنی نه ټول مؤمن مسلمانانو ساتي او الله پاک دې زموږ او ستاسو په حال باندې رحم وکړي. دویم خبر دا چې په کم کور کې هم یو خور واده وي نو په کار دا چې دا کمی خویندې تاسو کره را واده شوي وي نو دا یاد ساتي چې دغه خلکو نه دغه جینې نه مور پلار رونه خویندې هر څه پاتې وي دا تا کره ژوند تیری د دې به ډیر زیات خیال ساتي ځکه چې د دې امتا باندې سناسه حق وي. خپل رور ابراهيم جان ته اجازه ورکړي د لوی الله پامان.